دا د یمن سرخار سنا کې د دوه خويندو د کور بام دی چې وړوکی فارم یې جوړ کړي او د شودو او مستو کاروبار کوي. دوی د کور په چت جوړ فارم کې وزې او چرګان ساتلي او هر ورځ یې مړوي. ده بشرب حليب بقري يعني. په لومړي سر کې څو چرګان او 15 وزې وي خو اوس یې کاروبار پراخ کړی دی. دواړه خويندې په داسې حال کې کاروبار کوي چې یمن له کلونو راهیسې د جګړې ښکار دی. من ضمن الدوافع اللي دفعني في انشاء المشروع زما څاروي خوښ وو ځکه مې دا پروژه پیل کړه. په نه حال کې دا د ګټې وټې ذریعہ هم شو. ډېر خلک ښوونځي ته ځي، ډیګري ترلاسه کړي خو بېروزګاره وي. په تیره په یمن کې د جګړې او محاصرې له وجې بیکاري ده. ځکه مې د دې پروژې پیلولو پریکړه وکړه او نوکرۍ ته مې ضرورت پاتې نشو. احصل على وظيفه او شيء. لجن الوزیره او د هغې خور جوی الوزیری په سنا پوهنتون کې د کرنې له کالجه فارغه شوي او خپل صلاحیتونه په کاروباري پلانونو کې کارولي. دوی د فارم له شودونه بیلابیل شیزونه، کریم پانیر، مستی او مشهور عربي خواړه لبنه جوړوي. منتجات الألبان معروف أنها تحتاج المشتقات النفطية، تحتاج وسيلة نقل په عمومي ډول په داسې مصنوعاتو خرڅولو کې له ستونزو سره مخامخېږو. موږ ترانسپورت ته اړتیا لرو چې بازار او نورو ځایونو ته یې ورسوو. له ټولو مراحلو څخه تر تېرېدو وروسته بیا بجلی او تیلو ته ضرورت لرو. که چېرې د بجلی بیه لوړه شي نو زموږ په کاروبار هم اثر پرې باسي. ارتفاعات الكهرباء والمشتقات النفطية بيأثر على مشروعي وبيأثر على حياتنا بشكل عام. دا خويندې خپل مصنوعات په سوداګریزو مرکزونو کې خرڅوي او دغه توکي په ټولنیزو رسنیو کې هم خپروي. دوی له بیلابیلو چیلنجونو سره مخامخ دي خو هوډ لري چې دا شیان د خرڅلاو لپاره د یمن هر ګوټ ته ورسوي.